ترنو لیدونکو په افغانستان کې د تیرو 15 کلونو یو مهم پرمختګ په رسنیز فعالیت او فعال مطبوعاتو کې ده. د خبریالانو ژوند ته د مرګ تر کچې تهدیدونه متوجه دي او به هم خپل فعالیت ته دوام ورکوي، خو تر ټولو جدي ګواښ خزینه خبریالانو او رسنیز فعالانو ته متوجه ده چې په فرهنګي لحاظ د فعال کار مخه نیول کیږي او هم د وسلوالو ډلو د خوانه په کور کې ایسارې پاتې کیږي. نن په همدې ډګر کې د یوې مجربې او فعال خبریالې جمیلې مجاهد سره په دې اړوند خبرې لرو. جمیله مجاهد په افغانستان کې د ښځو د غږ په نوم باندې راډیو لري او په خپله د تصویري غږیز او چاپی رسنوی یو فعال لیکواله او خبریاله ده او نن دلته زموږ بلنه منلې. جمیله جان مجاهد، تاسو ستړي مشي پروګرام ته بخیر رالې. کور مو ودان آشنا صاحب تا او ستاسو ټول لیدونکو ته سلام. خو مخکې دینه چې ستاسو سوال ته جواب درکم، واقعا ریزه ګل زړیره و دردولم او د ریزه ګل دا په افغانستان کې لمړنۍ خزانه د پوزي غوسه شوې ده. د ریزه ګل مخکې هم پوزي غوچې شوې دي، سنگساری شوې دي، وهل شوې دي. خو زه یو بیت شعر ما په کتاب کې چاپ کړی و، سره په یاد شو، دلته یاداش مې وای: وهل د خزي مردی نه ده نامردی وګڼه. وهل د خزي مردی نه ده نامردی وګڼه. نامردی وګڼه، هم ډبولې غیرت نه بی غیرتی وکنه. البته زما مخاطب په افغانستان کې هغه نارینه دي چې دوی د خځو سره بد چلند کوي او فکر کوي چې یو خځه مو وهل نو موږ ډیر ښه نارینه یو او موږ زورور یو او موږ هر څه توان لرو. خو زه وایم وهل د خځې مردی نه ده نامردی وکنه، هم ډبولې غیرت نه بی غیرتی وکنه. غیرتی او تاسو پیغام ورسید د ټولو خځو په نمائندګۍ یادې تاسو وکړلې شو چې د یو مهم خبر سره په امتداد داسې راځم. تاسو مسلکی پروګرامونه تم تاسو غټ فعالیت کوي، مهمه خبره دا ده چې تاسو په افغانستان کې خصوصا ما مقدمه کې ذکر کړ چې د خزینه خبریالانو فعالیتونه اوس څنګه ارزوي، ډیر وخت شوی دی، ډیر وخت پرمختګ ګڼل کیږي او تهدیدونه متوجه دي. دا په ولایتونو کې مقایسه څنګه ده؟ نظر نورو ته د کابل مثلا د پرمختګ څنګه ارزوي تاسو مجموعاً؟ آشنا صاحب وای مشت نمونه د خروار څخه ده. تاسو هر ورځ ګورئ، زه فکر کوم که مبالغه نشینو په میاشت کې به یوه قضیه د ښځې د وهلو ټکولو د خشونت حتما په مطبوعاتو او میډیا کې راوځي. د یوې ښځې د پوزې غوڅول د یو ملت د پوزې غوڅول دي. که حکومتونه متوجه نشي دې اساس ټکی ته، په یوې رسنۍ په دوو رسنیو باندې په یو ګل نه پسرلی کیږي. موږ چې څومره تبلیغات کوو، څومره پوهاوی ورکو خلکو ته، خو په مقابل کې ګورو چې قانون نه تطبیقیږي. په مقابل کې ګورو چې زورور او غیر مسؤل افراد ورځ په ورځ د ترقۍ په حالت کې دي. ډیره جالبه ده، ما پرون یو گزارش ولوسته د یو آژانس خوانه چې یو 300 نفر لیکلي و چې د 14 کالو کې دوی په لوړو موقفونو کې دي، کوالی و رئیس شوی، که رئیس شوی، وزیر شوی، که سفیر شوی، خو مقصد د حلقې نه نه دی وتلی. نو کله چې داسې یو حالت په یو هیواد کې موجود وي چې دغه یو مشخصه کړۍ همیشه د قدرت په اریکه کې دوی ناست دي، نو د دوی نه ته څه توقع کوي چې که یو څوک مثلا جرم کوي آیا بیا هغه سزا ته رسیدلی شي؟ ځکه هغه حلقه لري، یو مافیایي کړۍ ده په افغانستان کې. نو په دې خاطر په افغانستان کې د فرهنګ، البته د ضعیف او زور فرهنګ درلودل دا یوه ستونزه ده. په افغانستان کې د بې سوادۍ کچه تاسو ته معلومه ده چې ډېره ټیټه ده، مخصوصا که د ښارونو څخه ووځو کلیو او کورو ته لاړ شو ډېره ټیټه ده. هغوی تر اوسه فکر کوي چې ښځه شپږمه ګوته ده، ښځه باید د مېړه دپاره کار وکړي، اولاد وزېږوي او مېړه یې نو عامر دی چې هر څه هغه وایي باید ومني. بله خبره دا ده چې په افغانستان کې دغه بې امنیتي اوس هم یعنی تاسو باور وکړئ چې څوک په خپل کور کې احساس امنیت نشي کولای. دغه ټول عوامل د دې باعث شوي دي چې که هر څوک په یوې ښځې تیری کوي، پوزه یې غوڅه یي، سنساری یې وهي، یې ډبوي، پوهیږي چې بېرته خلاصېدلی شم. جمیله جان، تاسو تقریبا دوه درې پوښتنې زما وخته جواب کړلې، خو اساسي پوښتنه مې دا وه چې دا دومره ستونزې تاسو ذکر کړلې، تاسو د یوې فعاله ښځې په صفت باندې چې مدني فعالیت کوئ، څنګه دغه فرهنګي چې ستونزې ذکر کړې او مسلکی معیارونه دواړه ساتي او فعالیت کوي؟ آشنا صاحب، واقعا ساتل ډیر ګران خبره ده، ولی چون زه په غي جامعه کې نفس د جامعې راته معلوم دی، مو په هر شکل غواړو خپل هیوادوال ته پوهاوی ورکړو،
غواړو دا د خزي شخصیت ورته تعریف کو. خزه د خزي پایس نه بلکې د انسان پایس دوی ته ورو پیژنو. پاول قدم کې ما رادیو جوړ کړی ده، د افغاني خزي غږ رادیو ده چې ډیر اوریدونکو لري، د ملالۍ مجله ده چې لومړنۍ مجله و چې په دې 14 کال کې چاپ شوله، او په څنګ کې ما شپږ کتابونه لیکلي دي او اووه مې هم د چاپ لاندې دي. زموږ د دې ټولو فعالیتونو هغه اصلي هدف دا دی چې موږ ټولنه څنګه پوه کړو چې د خزي احترام وکړي، موږ ټولنه څنګه دې ته آماده کړو چې دغه تعلیم د خزي د پاره ضرور وګڼي. یعنی هم دې تاسو آسان لار د رادیو غني خصوصا چې اطرافو کې تاسو ول چې سواد نشه لستل به کمی نو رادیو به خو وسیله چې دې واوري تاسو پروګرام. یقینا زه فکر کوم چې اساسي ستونزه د خزو د پاره د دوی به تعلیمي ده. که چېرته خزه تعلیم ولري خپل حق پیژني، بیا ډیر خپل دفاع کولای شي د خپل حق نه. خو متاسفانه چې دغه برخه په دې 14 کالو کې ګرچی ویل کېږي چې کار شوی، زه هم په دې وایم چې کار شوی، ولی دومره کار چې باید شوی وای نه ده شوی. بالکل تاسو خپل ملت ذکر کو چې 300 کسه حاکم دي چې هغه اصلا قانون ته ډیر وخت مراد پر صورت سره چې خبرونه وخت کوم. اغلی جمیله مجاهد تاسو نه ډیره مننه کوم چې نن هم په دې سړی اوا کې تشریف راوړو د آشنا ټلویزیون مرکزی سټوډیو ته راغلی. مننه.